الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا في زمن كنت أعطيك لك سيلتي أغادي زمن صرا سيل ستايلز لكن في سنة كتور بانا في مجرد ما ترى كم ستايل كل ما ترى شيء بيزيد ستايل فاكو تشيك أول باري في سنة كتش أول باري في سنة كتور بانا في مجرد ما ترى كتور مثلا يقول شو تقدر تستخدم كمان نحتاج لكن في سنة كتور بانا ما دارش شيء فوق تلاقيه كورانا ما سيل ستايل ده مش بدي لهم جنوب مصر مختلف قسم كي ستايلين دي شي بس كم ستايل بقى نزل تأثر ودون جنوب مصر بس كلر ستايل تغيير المكان في ده ودون مصر شيء كي يتشينج فيه برو بوك برو ناتشرال كالكوليشن تشيك سيل سيناتشي ريكو لينك سيل نوتو بدون تخيل ده من مختلف قسم كي بقى ديفولت في كم ده غير عادي ده غير مصر دي تكشف موجود مثال في طور معنى جنوب مصر ده مصر ده ستايل شو انا لو بدي بعمل كليك في دي نقلي ستايل ورك في دي شغله دي دا ستايل شو غير عشان دي كليك في او بيا بو سيلفا من دي شغله دي نقلي دي ستايل ده انا بفضلش دي انا خلي دي كليك في دي انا شو سيل ستايل لا دي شغله انا بفضل دي ستايل ده شو دي انا خلي دي كليك في دي انا عشان دلتا دي شغله انا بفضل دي ستايل ده شو بدينا علاوه تنمي شغله زي دي كي فل ستايل امس جوړه ولا شي دا کته وی شي راځي په جوړ کې نو څنګه به جوړ را به شي ویني سیل ستایل په دې باندې د کلیک کې یا په دې لګین کې ستایل کې کوم باندې را لې دي ان کله فارمټ په دې فارمټ باندې را تاسو کلیک وکړي په تاسو مختلف مرزي کلر او کولای شي په تاسو سره جوړ او مشه د نو سره دا کلر شي نه غري نو سره دا ټایپ دي لکه دې چې دا په اړه کوم ټول غاړي دا ما دا په کومه ټول غاړي باډر د څنګه ور ټول غاړي دا باډر د ټول غاړي دا نه علاوه پنک سایز کوم چې رقم کوم چې رقم سره دا ایجنسی ایل پی شي او په دې کې دا نه سره کوم شي دا تاسو شي کوم څه چې کله تاسو کوکه کو نو دلته تاسو څنګه کوئ چې کوم سټایل تاسو وګورئ هغه سټایل به تاسو راوړئ دلته خلو دي دا دې نوم باندې دا سټایل تاسو چې شي خو دلته دا زموږ سره څه څه دی په دې کې دا سټایل چې موږ غواړو دا چې دلته خو بیا څه څه دی دا کلیک وکړه ګوره چې تاسو څنګه کولی وای نو دوی ورته دی ګول کلی دی دې سټایل په دې ډول یو ځین سي اف دی ګوره دا نور چې دا په سټایل باندې موږ سره څه څه شو چې دا زموږ سره څه څه شو هغه د سیل څه دی دا دې نه علاوه بل څه سره دا انسر د نن سره دا لري چې دوی چې راځو د دې نه دې طرف ته یو سیل انسر کول غواړم چې باندې تاسو کلیک وکړئ دا ناول رائټ بل داون د کمزو دې او بل دې سره انسر دوی چې راشپ سیل رائټ سره دې یعنی کله چې دوی باندې چې کلیک کړئ دې طرف ته نو سره یو دا غاچ چې شي انسر شي نو تاسو تاسو سیل کول غواړم نو سره شي شي دا تاسو بیا دې کلیک وکړئ یہ کہہ رہا ہوں کہ تک کم یا تک کم ختم یا گل تک یا دی تک کو کو یاد دا نے علاوہ تین کہہ رہا ہوں کہ دی نہیں کہ جوڑا وہ ہوڑا انسر سین رائٹ طرف کا رچ شیٹ کا کو بول دی نے کہ بول رچ شیٹ خدا دا سین کا کرو کو دا نے علاوہ تین کہہ رہا ہے انسر کے تین کہہ رہا ہے کہ سین ڈاؤن طرف پہ شروع کر رہا ہے ایک طرف پہ جو یا کیږي چې راځو سره د انسټ سیم او په دا کې کیږي چې راځو سره د روز جوړ شي د باندې کلیک وکړو سره سابو د سره جوړ شي بیا دا نه علاوه ته یو چې راځو سره د انسټ سیم او په دې کې نو تر انټایر کوم کته پورته دی راځي چې دی دا کلیک وکړي نو پر دې د کته پورته دی نو دا زمو سره چې شو او د انسټ د لیکه شو چې تاسو چې تیرې کبان دا اوسېږي چې راځو چې روز جوړ او روان په دې باندې کلیک وکړو ټول شو د سره جوړ شي انا علاوه تی وی شیر د کالم جوړول غواړم د کالم د سره یو څه د هغه علاوه تی وی شیر ان سب شیف ز کلیک کوم د ورس تاسو سره څه شی شو یو ځان د شیف د سره څه شی شو هغه سره یو څه نو دا ګرون سره څه شی شو هغه د مایکروسافت سیم کی د نن سره هغه د ان سب اپشن چې د هغه علاوه بل د نن سره دی یو څه په مثلا په دې باندې تاسو د کلیک کو پټی وی شیر د دې دی کول غواړم ڈیلیٹ سیل تا تو سرا نے چیئرا شپ سیل لیفٹ ڈیلیٹ کا بنوانی یس اوکے کا اگر ان کا نو نو دل تا تیم او پری لیکن کہ نو کنٹرول زد بے کا تو دل کا نو دل تا چھے دے تیم دے شکل کا تو ڈیلیٹ سلا کے ڈیلیٹ سیل تلا کے یا دل تو یہ چیئرا شپ لیفٹ سائیڈ بن
چې کله په داخلي کې ګوره تین پاتې شي نو څه شی شو لاړ لاړ بیا ډې لیږه په دې کې سیل او ته وویل چې یاره زما سره دې شپ سیل اپ لاړ شي یعنې دا باره نو ګوره په دې باندې تاسو کلیک وکړئ نو ګوره زموږ سره څه شی شو شته دې دې ګڼې کې چې کوم انسان او هغه سره دې لیږه شو دا 15 چې ونه هغه دې څو جنوار دې یعنې دا تین تر سره دې لیږه شو دا بل خبره څه شی شو 12 ورته دا نه علاوه ته یې شهر زوم دا انټایر روټ دې دې څو ورواله نو ګوره دا قرو به څه شی شو دې لیږه روټ دې څه شی شو نه دې لیږه دا نه علاوه ته یې شهر زوم ته روټ دې څو ورواله نو بلکې کالم ته ټول دې دې څو ورواله دا نه او تین تین او 15 دې دې څو ورواله دې باندې پوهه وګورم نو تین څنګه څنګه باندې څنګه کالم نو هغه من سره څه شی شو دې دې څو نو دا ته نو سره څه شی شو نو سیل سټایل ان سارکا او دې دې او بل چې ده هغه نو سره فارمیټ فنکشن دې لکه څه سلام یو ور شي دا کم دا ما سلیکټ دې لګي نو دې نو لالم فارمیټ خو یې شر دې له هاي څو نو ورکم دا 15 دې دا کم هاي چې دې نو دا 15 دې نو شر دا ما سره څه شي شي دا خانه را سره کې کولا او دې باندې کې کوم څه خانه سره سره څه شي شي کولا او دې دې ور شي را اټو کې کو دې باندې کې کوم څه به سره خپل حالات سره شي بیا دې ور شي را ما سره دا کلمونه له کولا او دې باندې کې کوم څومره سایز ورته دا کلمه سره دا کلمونه کولا او شي 20 دې باندې دې انټر په کومه سره سره څه شي شي کلمونه د 20 پورې څه شي شي هغه سره یو قسم لا کولا او دې شي را اټو کې شي را سره نو را اټو کې شي ورته په دې چې زما سره د شي شي د پارت ویل شي دا تاسو او کې کوي دا په دې پارت شي په دا لګین د کاپس کول نه غواړي دې لګین نه هم تاسو کولای شي یعنی هغه د فرنس تاسو باندې چې څنګه تاسو کول غواړي او هغه تاسو کولای شي دا د نه علاوه بل دې زنم سره هایټ ان ان هایټ رو هایټ کول غواړي راشه دې باندې کلیک وکړه روزانه ورته شي شي هایټ شي څنګه دې بیا راشه دلته په دې باندې کلیک وکړه هایډ ان کالمز کالمونه باندې سره شي شي هایټ شي کنټرول یا دا نه علاوه دې ته بیا تاسو دا راشه دې ته دا وایي چې ان هایټ وو هغه راشه چې شي کا شو کا لہذا هغه موږ هایټ کړینو لکه موږ دغه دا چې لکه هایډ کالم د پلاټ شو تاسو فارمیټ او فارمیټ کې هایډ او هایټ یو ان هایټ کال د پرستا پر چې شي هغه سره راشي دا نه علاوه تاسو په سر نیم دا ولوانه دي باندې تاسو په کې کې په دې کې د نړۍ را لې چې شو چې شي کې د نیم په دې کې د نړۍ په کومه مو سره ام کلاس سیکنډ کلاس پاس تاسو دا د دې ځین نه نیمو چې د کومه د څه کو دا څنګه کو دا نه علاوه تاسو د دې چې راځو نو سره فارمیټ هم په فارمیټ کې د می په دې شیټ باندې په دې بل شیټ باندې کلیک وکړه دا هم تاسو ری نیم کولای شئ دا نه علاوه فل دې زموږ سره مو ارکات شیټ او څه دې چې راځو د یو ځین بل ځای ته شیټ کول غواړم نو تاسو دې باندې کلیک وکړئ دا تاسو شیټ کولای شئ لکه څنګه چې موږ یې د نن تاسو دا هم تم شیټ راځو دا هم تم شیټ ولې هغه دې تا هم تم شیټ راځو څه شم دې وتا وګوره دا تاسو په دې کې خبره تاسو مو کولی ام شي دا نه علاوه چې یو شی راټه کله کلر ولا تاسو چینج کول غواړئ نه چې کلرینګ تاسو چینج کولای شئ د تاسو سره موږ یو مشه ربی د ګو کلر چې نه هغه له چینج کوم نه ولې د دې نه تاسو کلر چې شي شي هغه ام چینج کولای شئ نو دا زمو سره چې شي شو هغه د فارمټ سیم په کې چینج کوم سره تاسو په دې کې کار څنګه کوي د نن د پورته دا کار کاپی ته د سپورت پر تاسو کې کوم سلام تاسو ته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.